د سلامونو په وړاندې کولو مو زه حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونو ته راولم. افغانستان په قطر کې د طالبانو لاستازوالۍ څخه د طالبانو د بیرغ او د کارځای له مخې د اسلامي امارت د نوم لرې کول بسندوی نه بولي. د سولالي شوراوی لاستازوالۍ د ټولې هغې نښې چې د طالبانو حکومت ښکارندویي کوي لرې کړی شي. شورا ټینګار کوي چې په قطر کې د طالبانو لاستازوالۍ د جګړې خبرداری له ترهګرۍ څخه د ډیری هیوادونو د ښکاره ملاتړ په معنا دی. ورته مهال د قطر د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د طالبانو کارځای یوازې سیاسي استازوالي ده او هېڅکله د طالبانو د اسلامي امارات ښکارندویي نه کوي. د افغانستان د اسلامي امارت تر نامه لاندې په قطر کې د طالبانو پر دفتر د نوموړو د بیرغ رپونې افغان دولت یې دومره غوسه کړی چې د کابل او واشنګټن ترمنځ د امنیتي هوکړې او هر ډول سولې په اړه خبرې ځنډولې دي. که څه هم جان کیری له ولسمشر کرزي سره د ټلیفون خبرو په لړ کې د طالبانو د بیرغ راکوزولو او د اسلامي امارت د لوحې له پاکولو خبر ورکړ او د قطر د بهرنیو چارو وزارت هم اعلان وکړ چې په قطر کې د طالبانو دفتر یوازې د نوموړو سیاسي استازولي ده، خو د سولې عالي شورا دغه چارې پوره نه ګڼي او د ټولو هغو نښو د توګلو غوښتونکې ده چې په دغه دفتر کې د طالبانو د حکومت څرګندوی کوي. چطور امکان داره از نگاه حقوق بین الدول که یک دفتر که به سطح بین المللی از او حمایت شود، دولت قطر او را تمویل کنه، امریکا او را حمایت سیاسی بکنه، از او نعره جنگ بالا شود، معنای حقوقی از این چی میشه؟ معنای حقوقی از این میشه که این اعمال تروریستی تحت حمایت یک کشورها در سطح بین المللی به طور علنی اینا اجرا میشه. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې لا تر اوسه له طالبانو سره د سولې خبرو لپاره کومه نیټه او مهال نه ده کره شوې، خو په قطر کې د طالبانو له استازوالۍ څخه د جګړې د دوام اعلان په سیاسي غونډو کې اندېښنې راپارولې دي. تنها برطرفي او تغییر سمبول ها کفایت نمی کنه، باید نیت واقعی به نمایش گذاشته شود. حتی اگر سمبول ها تغییر کنه و اونا بگویند که ما به جنگ هم دوام میتیم، چنان که در اعلامیه خود میگن، ای برای آغاز مذاکرات صلح یک اقدام خوب نیست. د ټولو سربیره د هیواد د بهرنیو چارو وزارت له پاکستان څخه غوښتي څو ټول هغه طالب مشران چې په پاکستان کې شپې سبا کوي او یا هم بندیان دي افغانستان ته واستوي. د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي که چیرې پاکستان په رښتینی ډول د افغانستان د سولې له هڅو ملاتړ کوي، نو اوس یې وخت دی څو د دغه بهیر د بریالیتوب په موخه عملي کړنې وکړي. او تر اوسه روښانه نه ده چې په قطر کې د طالبانو د دفتر پر سر د کابل او واشنګټن ترمنځ کړکیچ په څه مهال پای ته ورسیږي، خو پوښتنه دلته ده هغه طالبان چې د امریکا پر وړاندې جنګیږي ولې په قطر کې له خپل دښمن سره نیغ په نیغه خبرې کوي؟ خود امریکا ولسمشر براک اوباما په قطر کې د سولې د خبرو اترو پر غځېدو ټینګار کوي او وایي په قطر کې د طالبانو د استازوالۍ پرانیستو پر وړاندې د لیدلورو د بلوالي سربیره افغان ولسمشر په افغانستان کې سیاسي جوړجاړی اړین بولي. بلور هند هم په قطر کې طالبانو ته د استازوالۍ له پرانیستو په اندېښنې له امریکا څخه په دې اړه د معلوماتو غوښتنه کړې. د بښنې نړیوالې ټولنې هم له دغې چارې اندېښنه په ډاګه کړې. د سولې خبرې لا تر اوسه هم یو ستونزمن بهیر ګڼل شوی او له همدې امله بریالیتوب یې هم له پښتنو سره مخ دی. داسې چې د امارت اسلامي تر نامه لاندې په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر پرانیستنې پر سر د افغان حکومت له نیوکو سربیره اوس باراک اوباما وایي چې د افغانستان د سولې د خبرو په تړاو یې تل د غبرګونونو او ستونزو تمه لرلې ده، خو نوموړی هیله من دی چې د سولې خبرې د قطر تر کچې پر مخ ولاړ شي. موږ له وړاندې څخه د افغانستان د سولې خبرو په اړه له غبرګونونو څخه پوهېدو. یو شمیرو بیا د طالبانو د دفتر پرانیستنې په تړاو اندېښنو کې یو شمیر لغتونه کارولې دي. موږ اوس مهال منځلاری چلند کړی سو دغه بهیر پر مخ ولاړ شي. زه فکر کوم چې ولسمشر کرزی د سیاسي روغی جوړی اړتیا مني، که څه هم په جګړه کې یو، خو زما هیله دا ده چې پرتو ازموینو ته په پام سره د سولې بهیر باید پر مخ ولاړ شي. په همدې حال کې هند په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر د پرانیستو په اړه اندېښنه څرګنده کړې او له امریکا څخه یې غوښتي څو په دې اړه معلومات ورکړي. د هند د بهرنیو چارو وزیر سلیمان خورشید وایي چې ټاکل شوې ده په قطر کې د طالبانو د دفتر په اړه د هند دریز د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر جان کیری سره له خبرو وروسته اعلان کړي. نوې ډلي د حقاني ډلې د ښکېلتیا له امله په دغو خبرو کې د اسلام آباد د رول په اړه اندېښمنه ده.
بلور د بخنې نړیوال سازمان غواړي څو د بشري حقوقو او ښځو حقوقو ملاتړ ادارې هم د سولې خبرو په بهیر کې ښکیل ووسی. له طالبانو سره په هر ډول هوکړه کې نه باید د هېواد د اوسیدونکو په ځانګړې ډول د میرمنو او ماشومانو حقونه قرباني شي. بشري حقونه او د عدالت ټینګښت باید رښتینی شي او په افغانستان کې د سیاسي او پوځي مسایلو قرباني نه شي. د سولې په خبرو کې د میرمنو رول باید کلیدي، روښانه او اغېزمن واوسي او غوښتنې یې په پام کې ونیول شي. بلور چین په قطر کې د طالبانو د دفتر له جوړېدو هرکلی کړی او هغه یې په مثبت لوري د اکر د بدلېدو نښه ګڼلې ده. په سیمه کې د غوره خوندیتوب په موخه له افغانستان، پاکستان او هند سره پر مرستو د امریکا او نړیوالې ټولنې ټینګار او د مدني ټولنو له لوري له مشرانو جرګې د ټاکنو او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د واکونو او اډانو قانونو د ژر تر ژره تصویبېدو غوښتنه. افغان ځواکونو ته د امنیتي و ګیلګډون کمیسیون مشر ډاکټر اشرف خنی احمدزی خبرداری ورکوي چې له طالبانو سره سوله او د کاغذ پر مخ لیکنې به افغانستان د جګړې یو بل موسم ته دننه کړي. ډاکټر احمدزی ټینګار کوي چې افغانستان د خپلواک او د ملي ارزښتونو درلودونکي هیواد په توګه هیڅ ځواک ته خپلو چارو کې د لاسوهنې اجازه نه ورکوي. ورته مهال ځینې پخواني مجاهدین ترهګریز بریدونه ناروا او له اسلام دین سره په ټکر کې بولي او ورسره جوخت له حکومت څخه په هیواد کې د ټیکاو کبو د جګړې د دوام په شعار سره سیاست ته د طالبانو په راتلو سره د افغان حکومت پر وړاندې د یو جدي ګواښ په توګه د دغې ډلې په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي. د امنیتي مسؤلیتونو د لیږد د بهیر مشر ټینګار کوي تر هغه مهاله چې د افغانستان خلک له یو بل سره ژمن نه شي، د پردیو په لاسوهنې سره به افغانستان بل پړاو ته دننه نه شي، نه په هېواد کې د تلپاتې سولې راوستل. ثبات په افغانستان کې د توپک یا تورې نه راځي. دا وطن د دې وطن نه ده چې په زور څه ومني. د یو واحد غیر د قابل تجزیه، د غیر د خطر نه محفوظ، د یووالي ثابت با نفوذه، د وحدت چښتن، د ملي حاکمیت چښتن افغانستان. د لیګ د کمیسیون مشر د نظام په دننه کې څو ټوټې کېدل او د بیلابیلو تنظیمونو جوړېدل کړکېچ ته د سولې د کشولو لپاره د اوسکالو او د هیواد په چارو کې د بهرنیو ځواکونو د لاسوهنې د زمینې برابرول بولي او همداراز د نظام په دننه کې ځینې کړۍ په هیواد کې ناامنیو ته پلمن وخلو تورنوي. خو نوموړي د دغو کړیو نوم وانخیست. د وړو تجارتو وخت تیر سوی، نن راسئ ټولو سیاستمدارانو ته ووایئ چې اول خدای جل شانه او ته، دوم د افغان ولست مسؤول یو. د احمدزی د همغږۍ د ټولنې تر نامه لاندې چې د سولې لپاره د خلکو د ژمنتیا په مخه جوړه شوې وه، په دې غونډه کې یو شمیر پخوانیو جهادي مشرانو ځانمرګي بریدونه مردود او د اسلام پر خلاف کړنې وبللې او همداراز د سولې پر عالي شورا په هیواد کې د ټیکاو د ټینګښت په تړاو د ځینو ناسمو کړنو په اړه نیوکې وکړې. په ولسی جرګه کې د بغلان استازي او د نوموړي ولایت ولایتي شورا ځینې سیمه ییز چارواکي ناخوندیتوب ته په هڅې تورنوي. د نهرین ولسوالۍ اوسیدونکي هم وایي چې پولیس مشر یې د طالبانو ځینې اړوند پخواني کسان په دندو ټاکي، خو سیمه ییز چارواکي د ورته تورونو پخلی نه کوي. ویل کېږي چې په دې وروستیو کې د ناامنیو لمن د هیواد شمال ته هم پراخه شوې. بغلان هم د هیواد له شمالي ولایتونو څخه دی چې د تاوتریخوالي کچه پکې ورځ تر بلې زیاتېږي. سره له دې چې د کورنیو چارو وزارت لخوا د سیمه ایزو پولیسو جوړېدل د طالبانو پر وړاندې اغېزمنه کړنلاره بلل کېږي، خو د بغلان ولایت د نهرین ولسوالۍ ځینې اوسیدونکي وایي چې سیمه ایز چارواکي د ولسي جرګې د ځینو غړو په مرسته په سیمه ایزو پولیسو کې داسې کسان ځای پر ځای کوي چې له دې وړاندې په یو ډول د دولت له وسلوالو مخالفینو سره اړیکه لرله. پولیس ملي کیس دسه محمد دوست قاتل اینمی مردمو را جمع کرده سلید اینمی بازار تاخت تازی زدن کرده بود که ایران بونی. در هر بندر مسلح پوزبند ناشنا صدها مسلح، یک داغسن ده ها موترسکل کچا به کچه نارین، معلوم نبود که ای دولتی است ای چی کار است. از طرف برادر من ناغ و ناروا امینا گرفت به شادر هستم. دو سال جدا مای بشیر و آج دولت در منطقه را امحال خبر شدم. قماندان صاحب ولایت ایره وظیفه میتیه.
خو د نهرین ولسوالۍ امنیه قمندان په دغې ولسوالۍ کې د امنیت د ټینګولو خبره کوي. هیڅ ګپ د نهرین کوم جنجال او مشکل سرتاسري نهرین نیست. د هر کوچه او قره او قصبه زیر پولیس میره جلب آورده میتونه د قمندانۍ امنیت 100% است. هیڅ کوم مشکل نیست. په همدې حال کې د بغلان ولایت ځینی استازي او د ولایتي شورا غړي وای چې سیمه ایز چارواکي په دغه ولایت کې په یو ډول د ناامنۍ او په پراخوالي کې لاس لري. کسای د ولایت سپورت میشن یا دیسان میشن وابسته به یک تنظیمای بسیار قوی هستند، وابسته به یک احزاب سیاسی بسیار قوی است. اگر هر کاری که باشه فقط روانش میکنه دمی ولایت که به خاطر که امتیمشون هستن. همیشه ما شما شاهد ازی بودیم که پیش از اینکه انتخابات ها شروع شوه اینا رقابت های ناسالم، مثلا افراد مسلح را در بعضی مناطق جای به جای میکنن، از گروه ها یا از افراد مسلح بیوندوار حمایت میکنن. پلیس محلی اصلا ایجادش خو باید در قدم اول مطابق هم طرز عمل ها و لایحه و وظایفی که از طرف وزارت محترم امور داخله برشان داده میشه مطابق از او عمل کنه. سره لدی چې د بغلان امنیتی چارواکی په دغه ولایت کې د امنیت د ټینګولو په برخه کې د هڅو خبره کوي، خود اسه کاری چې تر اوسه د دغه ولایت ځینی ولسوالۍ د دولت د مخالفینو له ګواښ سره مخ دي. څرنګه چې نږدې یو میاشت مخکې د دغه ولایت د ولایتي شورا مشر په پل خمری کې له خپلو ملګرو سره د ځانمرګې برید په پایله کې ووژل شو. د امریکا دفاع وزیر چګه هیګل ویلي چې امریکا او نړیوال ټولنه په سیمه کې د غوره خوندیتوب په موخه له افغانستان، پاکستان او هند سره خپل مرستې غځوي. هیګل ټینګار کړی چې له 2014 کال وروسته په افغانستان کې د پوځیانو دنده به افغان ځواکونو ته په روزنې او سلا ورکړې واوړي. د امریکا د متحده ایالاتونو د دفاع وزیر چک هیګل چې تیره ورځ نبراسکا او هاما پوهنتون کې خبرې کولې ویلي دي امریکا او نړیوال ټولنه به د نړۍ د مهمې سیمې د امنیت ټینګولو لپاره له افغانستان، پاکستان او هندوستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. نوموړي زیاته کړې ده چې افغان امنیتي ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو له بشپړ لیږد څخه وروسته په افغانستان کې به د امریکا رول بدلون ومومي. موږ په راتلونکي کال کې په افغانستان کې جګړه پای ته رسوو او خپل رول له افغان حکومت سره یوازې همکاری ته بدلون ورکوو، ځکه دغه هیواد په خپله خپل راتلونکي مسؤلیتونه په لاس کې اخلي. هیګل یو ځل بیا ټینګار کوي چې له 2014 کال وروسته په افغانستان کې د امریکا رول د افغان امنیتي ځواکونو ته سلا مشوره او روزنه ده. دا په داسال کې ده چې د روانې اونۍ د منځنۍ یا سه شنبې په ورځ د لومړي ځل لپاره له 12 کلونو وروسته امریکا او نړیوالې ټولنې د افغانستان امنیتي مسؤلیتونه په رسمي توګه د دغه هیواد امنیتي ځواکونو ته وسپارل. مدني ټولنو له مشرانو جرګې د ټاکنو او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د واکونو او وډانو قانونو د ژر تر ژره تصویبېدو غوښتنه کړې. ورته مهال د مشرانو جرګې د عدلي او قضایي کمیسیون مشر وایي چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د واکونو او وډانو قانون به راتلونکې اونۍ او د ټاکنو قانون به منځنۍ ورځ د مشرانو جرګې غونډې ته وړاندې شي. په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر د پرانیستو له جنجالونو او په هیواد کې په شفاف ډول د ټاکنو د ترسره کولو پورې اندېښنې. دلته د مدني ټولنې غړي راټول شوي او د ټاکنو په بهیر کې د میرمنو پر باندې ټینګار کوي. دغه ادارې له مشرانو جرګې غواړي څو ډېر ژر د ټاکنو قانون او د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسیون د جوړښت او صلاحیتونو قانون تصویب کړي. پروسه تصویب و توشیح قانون انتخابات و قانون تشکیل مسئلات های کمیسیون مستقل انتخابات تصویب کرده تا انتخابات در روسیه و ریاست جمهوری افغانستان و شوراهای ولایتی مطابق با آن برگزار گردد. د افغانستان د خلکو له بیلابیلو قشرونو څخه غواړو چې د ټاکنو لپاره د نوملیکنې بهیر کې د په پراخ ګډون سره د افغانستان ټاکنې بریالۍ کړي. مشرانو جرګه وایي چې راتلونکې اونۍ به دواړه قوانین د تصویب لپاره د رایې د ترلاسه کولو په موخه د جرګې غړو ته وړاندې شي. له دې وړاندې دغه دواړه قوانین په ولسي جرګه کې تصویب شوي وو. بحثها روی قانون انتخابات از کمیسیون محترم تقنی مشتان و جرگه نهایی شده است و روز یک شنبه انشاءالله غرض تایید و تصویب جلسه عمومی محترم مشتان و جرگه و مجلس عمومی قانون تشکیل و صلاحیت های کمیسیون مستقل انتخابات په دې ترڅ کې د ټول ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو پر وړاندې د ننګونو د لرې کولو په موخه د مدني ټولنو د ملاتړ غوښتنه کړې وه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په یوازې توګه باندې دغه تاریخي ټاکنې ترسره کولی نشي. د مدني ټولنو همکارۍ ته ډېره زیاته اړتیا ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره د همکاري وکړي.
سیاسی حزبونه همکاری او ته اړتیا ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسون سره همکاری وکړي. مدني ټولنو په داسې حال کې په ټاکنو کې د میرمنو پر وړاندې ټینګار کړی چې په قطر کې د طالبانو د دفتر پرانیستل اندېښنې رامنځته کړي چې د دغو خبرو د نرونوالي په صورت کې کیدای شي په افغانستان کې د تیرو کلونو لاسته راوړنې له منځه لاړې شي. نن د غبرګولي دیرشمه او د کډوالو نړیواله ورځ له دغې ورځې لوړوی هغه مهال دی چې د افغان وګړو د پناهغړۍ کچه تیر ته په کتو په لوړېدو او هیواد ته یې د راستنېدو کچه مخ په ځوړ ده. د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزارت او د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو استازولي افغانستان ته د کډوالو د راستنېدو په کچه کې د 10% ښکتوالي خبره کوي او له کورنیو نړیوالو بنسټونو غواړي چې کورنیو کډوالو ته د یوې اوږدمهالې تګلارې جوړولو په موخه سره لاس ورکړي. د خبرګولی د شمه چې د جون د 40 سره برابر ده د کډوالۍ نړیواله ورسته او د غوړس په داسې حال کې منځل کیږي چې د ملګرو ملتونو د ریپورت لمخې په هرو څلورو سنیو کې په نړۍ کې یو کس د خپل مینې پریښودو تړ کیږي. خو افغانستان هغه هیواد دی چې له تیرو دیرشو کلونو راهیسې په ګاونډیو هیوادونو او نړۍ کې ډیر کډوال لري. له تر اوسه هم د دغه هیواد د کډوالۍ کچه د زیاتوالي په حال کې ده. د کډوالو او راستنېدونکو چارو وزیر وایي چې له ګاونډیو هیوادونو څخه افغانستان ته د کډوالو راستنېدل 10% کم شوي دي. اورد دیگه ای که باز هم دولت افغانستان و مخصوصا وزارت مهاجرین د چالش کشانیده همانا بیجا شده داخلی از عوامل مختلفه. شما نمونه های مثال از این را در چهارراهی قنبر و سایر نقاط کابل میبینین که رقم از تقریبا به 500,000 میرسه. ما خوشبختانه یک راه حل مناسبی را که همانا ساختن یک پالیسی ملی بیجا شدگی است بالاخره نهایی بسازیم. لشک پرته اقتصادی اغیز کولی شي چې ځینې خلک کډوالۍ ته اړ کړي، خو د بیرته ستنولو په برخه کې هڅې د ملي او نړیوالو ادارو مرستې او ملاتړ ته به اړتیا ولري. د ملګرو ملتونو د شمیرونو له مخې په روان زیږدیز کال کې نږدې 20,000 تنه له پاکستان، 15,000 یې له ایران او له 30 زیات یې له لویدیځو هیوادونو څخه هیواد ته راستنه شوي. په داسې حال کې چې دغه شمیره د تیر کال په ورته وخت کې نږدې 10,000 تنه وه. په همدې حال کې ویل کیږي چې افغانستان له تیرو 20 کلونو راهیسې د ډیرو کډوالو په لرلو سره په نړۍ کې لومړی ځای ترلاسه کړی. پاکستان د 1.6 میلیونه کډوالو، ایران د نږدې 900,000 کډوالو او آلمان د 600,000 کډوالو په لرلو سره په وار سره په نړۍ کې د افغان کډوالو له کوربه اوسخه دي. دغه شمېره ښیي چې په منځنۍ کچه په نړۍ کې له هرو 4 کډوالو څخه یو یې افغان دی، چې 95% یې په پاکستان او ایران او پاتې یې په آلمان، استرالیا، دنمارک، سویډن، ناروی، بریتانیا، کاناډا، امریکا، اتریش، ترکیه، یونان، اوکراین او روسیه کې ژوند کوي. اروپایی ټولنه او مصر د سوریه د جګړې پر پای ته رسیدو ټینګار کوي. د اروپایی ټولنې د بهرني سیاست مشر او د مصر د بهرنیو چارو وزیر پرونی غونډه کې خبریالانو ته ویلي چې د سوریه د جګړې پای ته رسیدو یوازنی سیاسي حل لار د جنیو نړیوالې غونډې جوړول دي. دا مهال دی چې څو ورځې وړاندې د مصر ولسمشر محمد مرسی له سوریه سره خپلې ټولې اړیکې پرې کړې. د اروپای ټولنې د بهرنی سیاست مشر کاترین اشټون پرون د مصر د بهرنیو چارو له وزیر سره په قاهره کې د سوریه د جګړې د پای ته رسولو په اړه خبرې کړې دي. په دغه غونډه کې دواړو خواوو د ژنیو پر غونډې ټینګار کړی او دغه غونډه یې د سوریه د کړکېچ د حل لپاره مهمه بللې. موږ هوکړه وکړه چې د سوریه د کړکېچ یوازنۍ حل لاره د ژنیو غونډه ده. د غونډه کولی شي چې په سوریه کې د کړکېچ د حل لپاره لار پیدا کړي. مصر تل د سوریه لپاره د سیاسي حل لارې وړاندیز کړی. موږ به هڅه وکړو چې د سوریه ټول مخالف ځواکونه د ژنیو په غونډه کې خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې یو میاشت مخکې اروپایي ټولنې انګلستان او فرانسې ته د سوریې مخالفینو ته د وسلو د سولو اجازه ورکړه او د اروپایي ټولنې دغه کار د یو شمېر هیوادونو له غبرګون سره مخ شو. خو اشتون ویلی چې د بشار الاسد مخالفینو ته د وسلو د استولو په برخه کې د دوی نیت د سوریه د جګړې پای ته رسول دي. له دې وړاندې زه د مصر د بهرنیو چارو د وزیر له خبرو سره موافق یم چې د سوریې حل لار د ژنیو غونډه ده. په دغه غونډه کې به موږ په سوریه کې د سولې د راوستو په برخه کې هڅه وکړو او په دغه هیواد کې به جګړه پای ته ورسوو. بل په ټاکل شوی چې د امریکا او اروپای ټولنې هیوادونو په ګډون یولس هیوادونه د شنبه په ورځ د دوحې په غونډه کې برخه واخلي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت چارواکو د یوې اعلامیې په ترڅ کې ویلي چې د دغو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران به د سوریې د حکومت له مخالفینو څخه په ملاتړ
او په دغه هیواد کې د کړکېچ د پای ته رسولو په برخه کې خبرې وکړي. کچېرې له 2014 کال وروسته افغانستان د وټې له پلوه پر ځان بسیانه شي، پوځي او سیاسي واک لېږدونې به هم له ماتې سره مخ شي. د سوداګرۍ او رغوښ نوایي چې دولت په تېرو 12 کلونو کې کومه وټیزه کړنچاره نه ده چمتو کړې، او پانګوال سوداګر او د کارخونو درلودونکي هم له 2014 کال وروسته د خپلو پانګو او کارخونو له برخلیک څخه په کلکه اندېښمن دي. د 2014 کال را نږدې کېدل او په ځانګړي ډول اقتصادي برخو د چارو لیږد د څرنګوالي ځینې پانګوال او سوداګر اندېښمن کړي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې له 2014 کال وروسته د سوداګرۍ، کرنې او تولیدي کارخانو د برخلیک څرنګوالي پانګوالو ته د پوښتنې وړ دي، ځکه چې دولت تر اوسه د هېواد د اقتصادي ودې په برخه کې هیڅ کړنلاره نه ده چمتو کړې. اوس چې دا کومکونه کمیگی یا ودریگی او یو حالت رازی یو خلا رازی، دلته هم ضرورت دی چې یو پالیسی جوړ شي چې موږ به اقتصادي انتقال څنګه کوو. بل پلو د امنیتي چارو د لیک د کمیسیون مشر وایي چې د تیرو لسو کلونو په ترڅ کې افغانستان د خپلو اوبو له زیرمو هیڅ کار نه دی اخیستی، او دمګړي د هیواد 80% اوبه ګاونډیو هیوادونو ته بهیږي. یک بند د نوې آب د 12 سال نه تانستیم بسازیم. یادتان است ما پیسه 40 بنده در سال اول فراهم کردم. اگر 200 بند آبی دیجس ساخته شد و به زودی ساخته شده میتونه تغییر وضع دقانتان مشاهده کنیم. د امنیتی چارو د لیگ د مشر په باور دولت باید له خصوصي برخو سره د ودانیزو چارو په برخه کې یوې پایلې ته ورسیږي، او دغه برخه کولی شي چې په شپېتو نورو برخو کې هم کاری اسانتیاوې برابرې کړي. من رمز از این پیدا کردم، یک با یک ارتباط داره با قوت سکتور ساختمانی. دولتی که امرای بخش خصوصی خود در سکتور خصوصی در سکتور ساختمانی منسجم به نتیجه نرسیده، پول مصرف کرده نمیتونه. له خصوصي برخو څخه یوازې د مخابراتو برخه د تیرو 12 کلونو په ترڅ کې د پام وړ وده کړې. د اقتصادي چارو د شنونکو په باور که چیرې دولت په نورو برخو کې هم هڅه کړې وای، نو د مخابراتو په څیر به یې وده کړې وه. او په چین کې په یوه میلمستون کې د اورلګیدنې له امله درې تنه مړه او 149 په کلکه ټپي شوي. د رسنیو د رپورټونو له مخې دغه پیښه کې ډیری مالي زیانونه هم اوښتي. ورته مهال د چین روغتیایي چارواکي وایي د 1900 ټپیانو روغتیایي اکر د اندېښنې دی. پولیسو د اورلګیدنې په اړه څېړنې پیل کړې. د تاسو خپلو ټولو همغاړو په مننه د نن ورځې نړۍ 15 په همدې ځای پای ته رسېږي. سوکاله او بریالي اوسئ.